یو عالم دے ابو سمان النہدی نم دے اغا فرمائی چکان السلف یعظمون ثلاث عشرات سلف دی امت چو چر صحابہ و تابعین و تب تابعین دا ٹول دی نو اغیبا دا دریو عشرو ڈیر خیل سات دا عباداتو اللہ تا دا رجو دا انابت دا دی دریو عشرو بے ڈیر خیل سات یو دا رمضان آخر عشرا لکاغتا سو مخ کے وری دلی دی چی پیغمبر علیہ السلام با آخر عشرا داخل شوا نو پٹول رمضان کی با پیغمبر علیہ السلام عبادت ڈیر کو صحابہ با عبادت ڈیر کو خدا رمضان پا دی آخر عشرا کی بے املاک لکا و تللو طول مصروبیات بے ختم کرو. دویم نمبر کی دار روان عشرہ دا کم چی دا قربانی دا ورزی دی نو یکم ذی الحجہ دویم ذی الحجہ دریما نہما لسما سلب و بددی پا عبادت کی انتہائی دلچسپی غستہ اب دا تاوی اما چی سکا وال پکار دی او دریما عشرہ چی دا اغا دا محرم عشرہ دا محرم شروع شی نو عبادات لو صدقو لو دو قرآن تلاوت و انابت و اللہ تا رجوع دل دیر توجہ پکار دو دا ابن تیمی رحمہ اللہ نا چاہتا پوسو کو ویر دا اخیر عشر دا رمضان غور دا کند زی الحجی دا ولنی عشر غور دا ابن تیمی رحمہ اللہ دیر مزیدار جواب ورکو اغا اوی چی شپی در رمضان غردی او رزی رزی الحجی غردی عشری خود دوانا در پزیلت عشری دی خود در رمضان شپی غردی زکا چی لیلو دل قدر پکی دی او در دی زی الحجی در عشرا و رزی دیر غردی زکا چی پدی که عرپا دا نه هم او رزی اغا عرپایی نو دا دی میش دی ورزی غوره دی و دا غیش پی غوره دی زبرتا انشاءاللہ دا دی عشر ذی الحجی پا زیلتی و بیان کم آغا امور بدتا بیان کم چی کم پا دی را روان عشرہ کی چی لسدولس ورزی پس شروع کی گی مستحب امور دی چی مسلمانان بسکا رونا پا دی کی کئی او دا عرفی دا ورزی دا لوی اختر دا یوم و نهر دا ورزی او دا ایام و تشریق دا ورزو او دا قربانی مسئلی دا برتا انشاءاللہ پا تفصیل زا بیان کم دا دیرا روان عشری پا بارا کی چی کم دا دی بار تاریخ نا غالبا یا دا تیر یا دا بار تاریخ نا بشروع کی گنن دو تاریخ دیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی افضل ایام الدنیا ایام العشر دا دنیا پر طول جن کے بہترین ورز چی دی دا ذی الحجی دا لس ورزی دی قیل ولا مثلہن فی سبیل اللہ صحابو کی چاہ تپوسو کو چھے اید اللہ رسولہ کہ یو سڑے پا جہاد کی پسانگر کے و پا مرچہ کی ناسی نو دا آغی ورزی نبا ہم دا ورزی غوری او آغی ورزی سنگری بخاری شریف کی حدیث دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھلا غدوتن او روحتن فی سبیل اللہ خیر من الدنیا وما فیہا دا اللہ پا لار کی یو سبا وقتی رول او یا مازگر کی وقتی رول جہاد کی دا دا دنیا و دنیا کی چی سری دی دی ٹولن پکی غور دی دا وقتی رول خدا را روان عشر چی دا پیغمبر علیہ السلام وی دا جہاد دا ورزنم دا ورزی غور دی
الا رجل، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی یو سڑے دے چغ مال او جان ارسد اللہ پلار کی قربانی کڑو نو دین وے دا فضیلت ډیر دی. یو سڑے عام جہاد دتلے نی دون مال قربانی کڑے نی جان قربانی کڑے، خو یو سڑے جہاد کی مال او جان دوان قربانی کی نو پیغمبر علیہ السلام وی بیا دی ثواب ترا رسی، خو چی مال او جان نی قربانی کڑے اس شرکت کی ډیر لوی فضیلت دے، خود دی عشر ذی الحجی پزیلت تنشی را رسیدلی. بل حدیث دا تویما دا علماء وی ضعیف احادیث پا فضائل الاعمال کی ذکر کول صحیح دی، دا زمانگ دی جمہور محدثینو اصطلاح دا و پیسلے دا. اگر چی دا ضعیف احادیثو نا پا فضائلو کم پریز بہتر دی، غور دادا چې سړی پزایلم بیانې نو پرهیز دې بهتر دی. خو زه چې د تکم احادیث بیانوما نو هغه صحیح احادیث دي سندن، یا به د بخاری یا به د مسلمی او که د نورو کتابونو مي، نو تحقیق په علماو کړی صحیح احادیث به ضعیف زه نه بیانوم. دویم حدیث د بخاری دی کم چې ما تاسو ته ولوستو، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل ما من ایام نشته دی ورځی العمل الصالح فیها احب الی اللہ، چې په هغه ورځو کې د نیکو فضیلت سوا یو د الله پاک عمل خوخی من هذه الايام العشر د دی عشر ذی الحجینا بهترین ورځ د اعمال نور نشته. ګورو رمضان سونه قیمتي میشته، خو پیغمبر علیه السلام وی چې د رمضان نم د عشر ذی الحجی فضیلت په عمل کې ډیر دی. قالوا یا رسول اللہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی چھ صحابہ و عرض ہوکو چھ اید اللہ رسول دی جہاد فی سبیل اللہ نم پدی کی عمل غور دے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی آو دی جہاد فی سبیل اللہ نہم دا عشر ذی الحجی عمل غور دے. خو کوئی اسڑے خپل مال او جان پلار دا اللہ کی قربانی کے وہ اس واپس را نوڑی نو دا غسڑی مقام اوچت دے. دریم حدیث دے پا مسند احمد کی او امام البانی رحمہ اللہ و تحسن ویلے، راوی دا حدیث دے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم بدق مضمون دے. عبداللہ ابن عمر وی کنتو عند رسول اللہ یو زلزل پیغمبر علیہ السلام سرنا سما نو پا ذکرت لہو الاعمال و خلقو پیغمبر علیہ السلام تا دا اعمال و تذکری کولی چی کم عمل غور دے کم وقت غور دے، نو پا قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ما من ایام نشت دے ورزی العمل پیہن افضل من هذه العشر، چپاغی کی نیک عمل دا دی عشرین نوری پا مخدز مکہ اللہ تعالیٰ دا سورزی ندی پیدا کری چاگی کی دی عمل دا دینا بہتری، تک صدقہ ورکے پا دیو کی ورکا ہر وقت ورکا وقت پا دی کی احتمام دی روکا، ذکر کے پا دی کی دی روکا، روجی نیسی پا دی کی دی رونی سا، تحجد کے پا دی کی دی روکا، دا قرآن تلاوت پا دی کی دی روکا، پا دی لسو رزو کی دا اللہ تعالی عمل دیر زید خوخ دے. قالو یا رسول اللہ صحابو بیت پوسو کی دا اللہ رسولا ولل جہادو پی سبیل اللہ، نو پا اکبرہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبروی اویوی چی ولل جہادو جہاد پی سبیل اللہ ام پا عمل پزیلت کی دا اللہ دمرا ندے خوخ سونا چی دا عشر ذی الحجی عملونے خوخ دی. صرف دری حدیثونا میرے تووی
اس منگ للک سوچ پکار دے چھ آیا منگا دا دی عشر ذلحجی دا پزیلت نزان خبر کرے دا روجی دا پزیلت نا خسن اس خبر یو خو منگ بانی دا اللہ سرزی تیریش نا پکی سی دعاو نا پکی اللہ تا وجاڑو نہ پکے دشپی قیام پپا بندی اوکو نہ پکے روجی سی اونی سو نہ پکے دا قرآن کریم اغشان تلاوتو کچھ اگر روجہ کی کم اہتمام کو دا غی اہتمام ہم پدے لسو عشرہ کی نکو نو دا لس رزی پسو چھ کم عشرہ شروع کی گی رزی الحجی دا دے پا قرآن او پا حدیث کی دیر لی مقام دے پا قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ خصوصی دا دی ذکر کرے دے اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالْفَجْرِ وَاللَّيْلِ اِذَا يَسْرِ هَلْ فِي ذَلِكَ قَسَمٌ لِّذِي حِجْرٍ وَلَيَالٍ عَشْرٍ اللہ وی زمادی پا دی لسو شپو قسمینو اللہ پی قسم خوڑ لے او اللہ تعالیٰ چی دا قسم پا زمن کی کمشے ذکر کی اغم یو دیر لوی عزت والی ذکر پہ اللہ قسم خوری والشفع والوتر واللیل اذا یسری او والفجر والیال عشرین و لیال عشرین دا لس پیدی بل پا دیکی دا عرفی و رز را روانا دا پا دی عشرہ کی او دا عربی و رز چی دا دا پا جون کی پا طول و رزو کی بہترین و رز دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دا حج رز دا یوم الحج الاکبر او حج اکبر حج تا وی اگر چی دا عوام و استلا دا دا چی کم حج دا جمعی پا رز راشی اغیط دا حج اکبر وی او دا شریعت استلا دا ندا تو قرآن او دا سنت استلا دادا چی یو حج اصغر دے گا عمر دا یو حج اکبر دے گا حج دے خوکو چرت دا عربی ورز او دا جمع ورز شریک رالو نو دا دی پزیلت ڈبل شو نم ولا حج اکبر مگ دا خو پزیلت یو ڈبل شو او خوش قسمت مسلمانان بای چاغیل اللہ تعالی دا حج نصیب ور کی او عربا و جمعی وشی علماء داویلی پیغمبر علیہ السلام مکہ پا اتم کال بانی در رمضان پا مشک ازاد اکلا پا اقا کال بانی خو حج کی دو خو پیغمبر علیہ السلام حج لرانگی پا دویم کال بانی بے حج لپیغمبر علیہ السلام رانگی وجہ صدا اللہ ولا اجازت نور کرے خو پا دریم کال چی کم لسم کالو نو پیغمبر علیہ السلام دا یو لاکھ صحابو سر حج لراغے نو دیر حکمتو ندی پکی خو یو حکمت دا دے چی پناہم کال دا عرفی ورز دا جمعی ورز نوا پا تم نوا پا لسم کال بانی بیاغ عیساب دا سی برابرو اللہ تا خو علمو چی پا لسم کال بانی با عرفاو جمعی وی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی حج کوو نو دا عربی ورز و دا جمعی ورزی ووا نو دا پزیلتو نوالا حجی ووکو دا عربی ورز چی دا دا مغپرتو زنوب ورز دا یعنی پا دیکی اللہ تعالی انسان تر طول گناہو نماب کئی کپا عربات میدان کیو کو دل تی خوچی پا صدق دل بانی او انسان اللہ تا رجوع کنو اللہ تعالیٰ و تا صغیرہ کبیرہ پٹخ کارہ ٹول گناہون او تا اللہ ماب کئی پا حدیث کے رازی دا عرفی دا ورز چی دا دا یوم العتق من النیران دے پا دے ورز بانی اللہ تعالیٰ دا جہنم نازادہ والکی یعنی ستانہ دا سی گناہ شوی دا جتا دا جہنم مستحق دا اللہ پا علم کی گرزیدہ لئی چرتا یو دروغ دیویلی واللہ ویچ سزا بدرکوم تکبر دن شوی واللہ ویلی جہنم تبزی او دا عربی پا دی ورز دی اللہ تر جو وکڑا لانو اللہ تعالی پا دا ورز خاما خگونا ماب کئی یوم العتق بین النیران دا او پا دی عشر ذی الحجہ کی
یوم النهر دا چې ابن حجر اسقلانی رحمه الله وی چې د لسم ورځ چې دانو اجتماع امهات العبادت فيها لسم ورځ د سی ورځ دا چې په دې کې غټ غټ عبادتونه الله تعالی موږ ګوره په لسم ورځ کیږي پنا هم د اختر موږ نه کیږي نو موږ هم الله تعالی لسم ورځ ته ورسو دغرنګي قربانی د لسم ورځ نه مخکې نه کیږي نو قربانی م الله تعالی دغه ورځ ته ورسو کړه او دا یوم النهر چې دا په دې عشر ذلحجه کې داخله ده نو یو پہ الله قسم وخوړو یوم د تدری حدیثونه بیان کړو پیغمبر علیہ السلام وی چې د دنیا په ورځو کې د عشر ذلحجه نه بهترین ورځ نشته دریم نمبر کې پکې دا رپی ورځ ده سلورم نمبر کې پکې یوم النهر ده نو دې ته لږ ملا تړل غواړي چې د دې منګه لږ استقبال وکړو په استقبال کې اولنۍ علما وایي چې توبه صادقه پکار ده لکه څنګه چې سړی حج لې ځي توبې وباسي لکه څنګه چې سړی روژې میاشت راشي والله ته توبې وباسي نو دق شانه چې د ذلحجې د اولنۍ عشره راځي نو ته الله ته توبه ایستل پکار دي وتوبو الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون اے ایمان والا اللہ تو توبی و باسی چی کامیاب شی نو هر وقت توبی استل پکار دی خو پدی عشر ذلحجی درات للو دی استقبال دا پارا پدی کی توبی احتمام دیر پکار دی استقبال ویل دیر پکار دی دویم نمبر عزم مضبوط اراده پکار دا چې دی لسو شپو دی لسو ورځو کې به زه ثوابونه ګټم د مونځ به د جمع نه قضا کوم یو وخت کې هم قضا کول دي پکار خو په دې لسو ورځو کې ډېر اهتمام پکار دی تلاوت به ډېر کوم ذکر و اذکار به ډېر کوم صله رحمیانې به پالم خو چې څه ګناهونه دي ځان ته بچ کوو چې څه طاعات دي او توجه ولورکړه.